بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو. پرویز الهی د پنجاب وزیر اعلی جوړ شوی دی. پنجاب چې د پاکستان د ټولو لوی صوبه ده، او چې څوک د هغې وزیر اعلی شي د هغه مثال داسې لکه چې د نیم پاکستان وزیر اعظم وي. نو د پنجاب وزارت اعلی اهمیت خو په خپل ځای باندې دی. پرویز الهی د کله نه د سیاست آغاز کړی دی، کله د کوم سټپس نه تیر شوی دی، تر اوسه پورې را رسېدلی دی. د پرویز الهی په سیاسي سفر باندې یو څو خبرې کوو. نو په لومړي ځل باندې د ضیاء الحق په زمانه کې چې کله بلدیتي انتخابات وو، نو پرویز الهی په هغې کې د خپلې ضلعې د ګجرات د ډسټرکټ کونسل چیرمین جوړ شوی و. مطلب دا دی چې دا اوس اوس ورته خلک هغه ضلعي ناظم به وي که نه. نو دا په دې بلدیاتي انتخاباتو کې هم که تاسو خیال کړئ، نه هغه کورنۍ او یا هغه امیدوار کامیابیږي چې هغه په خپله علاقه کې یو ښه انفلوئنشل فیملی وي. نو د دې نه خو دا واضحه خبره ده چې پرویز الهی د ګجرات ډسټرکټ کونسل چیرمین جوړېده، نو تر دې لیوله پورې خو هغه په ینګ ایج کې چې یا سیاست ته راتن هم دومره د هغې د کورنۍ هغه اهمیت و. د ضلعي د سیاست نه د صوبې تر سیاسته پورې پرویز الهی کله راورسېد. نو چې کله په 1985 کې د ضیاء الحق په زمانه کې غیر جماعتي انتخابات وو، نو په هغې انتخاباتو کې پرویز الهی د خپلې حلقې نه بلا مقابله منتخب شو. او چې کله د ایم پی اے شو د پنجاب اسمبلۍ، نو په 1985 کې نواز شریف د پنجاب وزیر اعلی جوړ شو، او د نواز شریف له لاس ورکو او نواز شریف د ځان سره په کابینه کې شامل کړ او د بلدیاتو وزیر جوړ شو. نو د دې ځای نه د پنجاب د ریچو ریانو د پرویز الهی د کورنۍ او د نواز شریف هغه د دغه یو ځای سفر شروع شو، او بیا دا تر ډیره وخته پورې لکه تر 2002 پورې پرویز الهی د مسلم لیگ حسابه، د مسلم لیگ نونی سوا، هغه مسلم لیگ چې نن د هغه یو د دغه غټ دښمنی ده. چې کله په 1993 کې الیکشن وشو، نو په 1993 کې الیکشن کې په پنجاب کې د پیپل پارټۍ حکومت راغی. چې د پیپل پارټۍ حکومت راغی، نو پرویز الهی خو د مسلم لیگ نونی سوا نه، او خامخا هغه اپوزیشن ته رالل. نو دې مسلم لیگ د خپل طرف نه ډیپټي اپوزیشن لیډر مقرر کړو، او چې کله په 1997 کې الیکشن وشو، نه هغه بیا مسلم لیگ نون وګټو. نو چې مسلم لیگ نون وګټو، نو په پنجاب کې د هغه حکومت راغی، شهباز شریف وزیر اعلی شو، او چودھری پرویز الهی د صوبائی اسمبلی د پنجاب اسمبلی سپیکر شو. نو در سپیکر پورې خو پرویز الهی را ورسېد. د 97 الیکشن شوی، او دې لا د مسلم لیگ نون ایسا وا. دوه کاله پس چې کله په 1999 کې مشرف د نواز شریف منتخب حکومت ختم کو او فوجي حکومت راغی، نو دغه ټیم د پنجاب د چودھریان جی دی نه دین مسلم لیگ نون نه لاره جدا کړه، او هغه خپل خپو کې چې نظر لګی ډیکټیټر لچ لاس ورکی د شارټ ټرم فائدو لپاره، د وقتی فائدو لپاره نه هغه کار وکړو. هغه وقتی فائدې د ملاو مشوې، او چې څومره د دې ایکسپیکټیشن وکړي یا د هغې برابر ملاو شو یا د هغې نه مصیبا ملاو شوې. څنګه نو هغه داسې چې کله په 2002 کې الیکشن وشو، نو مشرف په دغه زمانه کې د خپل همخیاله ګروپونو خلک را یو ځای کړل، او د هغې نه یو پارټي جوړ کړه، مسلم لیگ کاپ. د هغې مسلم لیگ کاپ صدارت یې د دې کورنۍ چودھری شجاعت حسین له ورکو. نو چې کله چودھری شجاعت حسین خو ایم این اے و نه خو مرکزی حکومت ته راغی، او بل طرف ته په پنجاب کې چودھری پرویز الهی وزیر اعلی شو، نو تر سپیکر تر کرسۍ پورې خو دې مسلم لیگ سره را رسېدلی و. اوس چې کله مسلم لیگ کاپ شو او مشرف شو او د ډیکټیټر انډر دی، نو په هغې کې دی د پنجاب وزیر اعلی جوړ شو. دې خبره کې ذره برابر شک نشته چې 15 کاله تر کمې پورې پرویز الهی د پنجاب وزیر اعلی و، نو هغه په ټول پنجاب کې ډیر په غټه پیمانه باندې ترقیاتي کارونه کړي وو، او هغه ترقیاتي کارونه د مخالفینو مني. هغه یو ښه ایډمنسټریټر او یو ښه وزیر اعلی ثابت شوی و. بل طرف ته د 2002 د الیکشن نه پس په مرکزی لیول باندې یو کال پس چې کله میر ظفر الله خان جمالی د وزیر اعظم د کرسۍ نه استعفا ورکړه، نو د دې پارټۍ د چودھری شجاعت حسین د 45 ورځو لپاره وزیر اعظم هم جوړ شو. نو په سابقه وزیر اعظمانو کې د دغه چودھری شجاعت حسین نوم په خپل ځای باندې شامل دی. په 2008 کې چې کله الیکشن کېده، نو د پاکستان د اسټبلشمنټ د طرف نه مکمل کوشش شو چې مسلم لیگ کاپ ته الیکشن وګټي. خو د بېنظیر بھٹو د شهادت د وجه نه چې د پی پبلک سمپتی هغه همدردی پیپل پارټۍ طرف ته راواړی ده، او پیپل پارټۍ الیکشن وګټو او مسلم لیگ کاپ تقریبا 3 سلویخت یا 3.5 سلویخت سیټونه وګټل. د 2008 د الیکشن نه پسو پیپل پارټۍ او مسلم لیگ نون د دواړو په شریک حکومت جوړ کړو. چې کله د دواړو په شریک حکومت جوړ کړو، نو مسلم لیگ کاپ اپوزیشن ته راغی. چې مسلم لیگ کاپ اپوزیشن ته راغی، نه د اپوزیشن لیډر شو
په قومي سملای کې. او دا هم تاسو ته یاد دی چې 2008 کې په لومړي ځل باندې پرویز الهي ایم این ای جوړ شوی. تر اوسه پورې د شپږو الیکشن مسلسل چې دی د پنجاب سملای سیټي ګټلې او الته پورې د سیاست اوس چې هم د مرکز ته راغی او اپوزیشن لیډر جوړ شو. اپوزیشن لیډر وړه ودانه ده، خو لږ وخت پس چې کله د مسلم لیگ نون او د پیپل پارټۍ اختلاف راغی، نو د هغې اختلاف د وجې نه چې د هغې د دواړو لارې جدا شوې، نو مسلم لیگ نون اپوزیشن ته راغی. چې کله مسلم لیگ نون اپوزیشن ته راغی، د هغې سیټ څو ډېر وو، نو پرویز الهي د اپوزیشن لیډر د عهدې نه لرې شو او چودري نثار د اپوزیشن لیډر په عهده باندې کېناستو. 11 کې زرداری د خپلې کابینې ته راوستو او د سینیر وزیر عهده یې ولا ورکړه. نو دا یوه وړه عهده نه وه، سینیر وزیر یوه غټه عهده وه، هغه ته یې درانه وکتل. او دام نه بلکې یو کال پس په 2012 کې چې کله د هغې د حکومت لږ وخت پاتې و، خو په 2012 کې هغه د ده دپاره یو نوی عهده تخلیق کړه، ډیپټي وزیر اعظم، لکه نائب وزیر اعظم، او دې نائب وزیر اعظم جوړ کړو. د پاکستان د آئین د قانون مطابق د نائب وزیر اعظم عهده نشته، او کچری څوک نائب وزیر اعظم وی حکومت څوک نائب وزیر اعظم مقرر کینه، هغه سره بس خاص اختیار نه. خدا نائب وزیر اعظم بیا هم احساس خبره خدا، نو دلې د نائب وزیر اعظم دا عہده تخلیق کړنده د دې ځای نه د زرداری او د دغه یو بل سره هغه دوستی یو ځای نږدېوالی او قربت دی. د 2013 الیکشن خو مسلم لیگ نونو ګټه او باغی کې دی دا تقریبا 500 کال پورې بیا دی هغه پسې منظر ته لړل، هغه بیهایند د سکرین لړل بیا دی سو داسې داغه نو هو. چې کله 2018 کې الیکشن شو، پی ټی آی رااله په مرکز کې رااله په پنجاب کې جوړ توڑو کو خپل حکومت یې جوړ کو، نه هغه جوړ توڑ کې مسلم لیگ کا په خپل لسو سیټونو باندې هغه سره اتحاد وکړو او په خپل لسو سیټونو باندې پرویز الهي د پنجاب اسمبلی سپیکر شو. نو هغه پرویز الهی چې په 97 کې رقم اسمبلی سپیکر جوړ شوی د مسلم لیگ نون د طرف نه، اوس هغه پرویز الهی یو ځل بیا سپیکر شو او دې پیری د پی ټی آی په سپورټ باندې شو. نو هغه پرویز الهی چې په 2002 کې د مسلم لیگ کاپ ته طرف نه د مشرف د مهربانۍ د وجې نه وزیر اعلی جوړ شوی، په 2022 کې شل کاله پس اوس د عمران خان د مهربانۍ د وجې نه بیا وزیر اعلی شو. اوس ګورو چې الیکشن په وخت کېږي کله وخت نه مخ کېږي، کله وخت نه مخ کېږي د پرویز الهي د وزیر اعلی دور منورم کم شي، که په وخت مند کېږي نو بیا پرویز الهي ته تقریبا کال پورې وخت شته چې هغه د پنجاب او د پاکستان د ټولو لوی صوبې وزیر اعلی پاتې شي. او د عثمان بوزدار چې عمران خان خو ورته وسیم اکرم پلس وي یا یو خو وزیر اعلی به ورته وي، ټول خلک په دې متفق دي چې یو خو وزیر اعلی نو آیا یو خیر ایڈمنسٹریٹر نو، او پرویز الهي خو یو ویل ایکسپیرینس لري دی، نو د نن راته وکو کې دي چې د پنجاب خو چلای. نو د داسې ویډیوز لپاره زمونږ چینل ګورئ. ډیره مننه.